سلامونه. کابل کې د مقام شپږ او پېښور کې شپږ نیمې شوې. نننۍ خپرونه کې مو افغانستان کې د بشري حقونو پر وړاندې ننګونې فعالان او د حقونو پلوه ټولنې وایي یوه ستونزه د عامه پوهاوي نشتوالی دی او په اړه یې لازم کار لا نه دی شوی. د اقلیم په اړه سرمشري ده چې پاریس کې پرانستل شوې. د فرانسې ولسمشر پر دې باور دی واشنګټن به دې ته اړ کړي چې له تړونه پر وتلو له سره غور وکړي. خبرونه کې پر دا هم را سره کتلی شي. ساتون کې چې په ویرونکو وخت کې د یوې داسې نایجیریایي کډوالې کورنۍ کیسه لرو چې وایي د سرتیرو له لورې له جنسي ځورونو سره مخامخ شوي. او پر موبایلونو د رکشاو کرایه کول انټرنیټ ته پراخ لاسرسی اوس لاهور کې هم د خلکو ژوند اسانه کړی او په یو موبایل اپ رکشاوې کرایه کولی شي. جوړ تازه د دسمبر 12مې سه شنبې نهې د خپرونه کې د همدې او نور خبرونو کتلو لپاره هیله ده تر پایه راسره اوسئ. افغانستان د تیر اکتوبر د ملګرو ملتونو د بشري حقونو شورا بشپړ غړیتوب ترلاسه کړ، خو دې جنګ ځپلي هیواد کې د بشري حقونو حالت لا هم له لویو ننګونو سره مخامخ دی. افغانستان کې مدني ټولنې او د حقونو فعالان وایي یوه ننګونه د حقونو په اړه د عامه پوهاوي نشتوالی دی چې په وینا یې هغومره چې باید کار ورته شوی وای لا نه دی شوی. کابل کې آریا احمدزی په همدې اړه له بېلابېلو خلکو سره خبرې کړې. په افغانستان کې د بشري حقونو په اړه نظرونه بیل دي، هر یو دلته جلا تعریف ورته لري. راځئ په سر کې یو ښوونیز مرکز ته ځو او هلته له نجونو پوښتو چې څومره په بشري حقونو پوهیږي. ستاسو په نظر بشري حقونه څه دي؟ زما په نظر بشري حقونه هغه انساني او ټولنیز ارزښتونه دي چې یو انسان ته په یوه ټولنه کې ورکول کیږي، او دا د الله جل جلاله له لوري یو امتیاز دی چې یو انسان ته ورکول کیږي تر څو انسان په یوه ټولنه کې تعلیم وکړي، خپل نظر په آزاد ډول براس کړي، په امنیت کې ژوند وکړي او خپل حق وغواړي، ځکه حق وختل کیږي، حق چاته نه ورکول کیږي. دا کابل کې د کارتیناغ بازار دی. موږ راغلي یو چې وپوښتو دلته هټیوال د بشري حقونو په اړه څه نظر لري. سلام علیکم ورور اجازه ده؟ ستا په نظر بشري حقونه څه دي؟ بشري حقونه خو بیخي زیات دي، او لکه مثال په ډول دی یو په خپل خوخه باندې واده کول دي، او همدار رقم ته یو محصل په خپل خوخه باندې دی ورشتې ویل دي کنه. ته واده لري؟ هو لرم. خپل خوخه دې کړی؟ نه. نو فکر نه کوي چې دا به د بشري حقونو په لاندې کول دي؟ هو دا خو دي بشري حقونو تر خپل لاندې کول دي، او هر یو ځوان حق لري چې په خپل خوخه باندې واده وکړي، خو متاسفانه په افغانستان کې بیا دې ته پام نه کیږي. که څه هم افغانستان سکل د ملګرو ملتونو سازمان کې د بشري حقونو د نړیوال شورا بشپړ غړیتوب ترلاسه کړ، خو لا هم خلکو ته هغه ډول چې باید له خپلو حقوقو نه خبر شي عامه پوهاوی نه دی شوی، او په دې برخه کې لا هم نیمګړتیاوې شته. زو د بشري حقونو خپلواک کمیسیون ته او هلته پوښتو چې څومره دې برخه کې عامه پوهاوی ترسره شوی دی. اگر شي ځینې ستونزې شته او داسې مثلا نظریات او مفکوري هم شتون لري، زه امیدواره یم چې دوی سره هم کار وسي د نږدې نه، او دلته دا ټول اقشار دلته مسؤلیت لري چې دوی سره کار وکړي، که هغه علما کرام ده چې په هغه ساعتو کې دوی اوسي، که د دې لپاره چې دوی هم دا مسؤلیت لري، او نور هغه مشران چې هلته دوی مسؤلیت لري چې خلکو سره نږدې دوی ستونزه او مشکلات حل کړي، دوی سره نږدې کار وکړي. ډېره مننه. اوس پښتنه دا ده چې دغه عامه پوهاوی چې د بشري حقونو خپلواک کمیسیون لخوا ترسره شوی، آیا په ټولنه کې مثبته پایله لرلې کنه؟ ما په نظر بشري حقونه هغه دي چې انسان باید خپل حق ولري، که هغوی زندان کې وي هغوی سره باید یو انساني رفتار وشي، که هغوی په یو جګړه کې اسیر کیږي یا مثلا هغوی په یو غریب هیواد کې وي هغوی ته باید خوراکي توکي ورسول شي. نه، بشري حقونو لپاره معلومات نه. افغانستان کې د اروپایي اتحادیې سفیر بیا وایي د بشري حقونو تعریف ډیر پیچلی خو په عینیال کې ساده هم دی. په ساده اصطلاح بشري حقونه وګړو ته د امکاناتو په معنا دي، تر څو خلک دا پریکړه وکړای سي چې خپل ژوند څنګه تیروي. جګړې، ناامنۍ او کلتوري ستونزې د دې لامل شوي دي چې د افغانستان په ځینو سیمو کې بشري حقونه تر پښو لاندې شي.
ځینې بیا حتی د بشري حقونو په مفهوم هم نه پوهیږي. آریا احمد زئی، بی بی سی، کابل. نو لکه په دې رپورټ کې مو چې وکتل، تر ټولو لویه پوښتنه دا ده چې بشری حقونه افغانستان کې له تر اوسه د خلکو په وړاندې دا چې څه دي، همدا پوښتنه ده. د افغانستان د بشری حقونو خپلواک کمیسیون بیا وایي هیواد کې د حقونو حالت په ځینو برخو کې په ښه کېدو دی او بشری حقونو ته اوس د ارزښت په سترګه کتل کېږي. نجمه ځلا کابل کې د بشری حقونو کمیسیون له کمشتر مولوي عبدالرحمن هوتک سره خبرې کړې دي. مودا په خوا د بشری حقوقو په ارتباط باندې دلته داسې نظریه موجوده و لکه یو پردی او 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 تحمیلی کم حقوق تی وی، ولې اوس د خدای په ځل د مسله داسې نه ده. ټول خلک د بشری حقوقو په اهمیت باندې پیږي او په دې باندې پیږي چې دا د دوی خپل ارزښتونه دي. دوه مسله دا ده چې اوس ټول خلک د افغانستان په دې پیډل دي چې د بشری شکایتونو پر وخت باندې یو ادرس دوی ته معلوم ده او دوی د کمیسون په اهمیت او په دې باندې پیری چې کچرته له دغه ډول ستونزو سره مخامخ کیږم همدغه ادرس ته باید مراجعه وکړي. په بدل کې بیا عدالت ته د خلکو لاسرسی په کومه کچه کې دی؟ عدالت خو هغه وخت کې موږ ویلای شو چې ښه تأمینېدلی شي چې امنیت وي، چې زورواکی نه وي، چې نامسؤوله وسلوال نه وي. هر څه یوازې قانون امر وکړي، د قانون په اساس تطبیق شي. استاسو په نظر د دې کار ګټه نو څه ده چې خلک په بشري حقوقو پوسی او بیا په بدل کې عدالت ته لاسرسی ونه لري؟ کنه وی پونه دی به دا احساس کوي چې نو داس ما قسمت ته زه باید وټه کول سم، زه باید شکنجه سم. اما که فووی نو دلته دوه صورت دي، یا دا د چې د وضعیت او شرایط داسې اماده نه دي چې دی ولر سي چیرته راځي او شکایت وکړي. یو ورځ خو داسې امید ست داسې هیله ست چې دته به دا شرایط اماده سي دی بخپل شکایت وکړي. داسې مرجع وجود لري نو که چیرته بيخي نه وي یا دی خبر نه وي بیا خپنو بيخي د هیله امید هم نه. هر ورځ که چیرته دلته امنیت راځي، هر ورځ که چیرته وضعیت داسې راځي چې دی موقع پیدا کوي چې ولر سي خپل شکایت درج کړي، دی بخپل شکایت درج کوي او هغه چا سي پرد باندې ظلم کړی دا ناروای افسر کړی دا خبر د قانون پر اساس باندې مجازات ویني. په ټوله کې بشري وضعیت په افغانستان کې په کوم لور روان دی؟ بلا بلا الخونه لري. یو شمیر الخونه دا سې د چې مر ادا کولای شو چې شخوات روان یو ان شاء الله. لکه ومه ول د بشري حقوقو د پوهاوی په برخه کې ورستر بل زموږ وضعیت شکیږي، شذو په برخه کې یا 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 هغه څه چې زموږ د خلکو د پاره په اساسي قانون او په بشري سیستم کې منل شوی دی ورځ په ورځ باندې موږ ان شاء الله شل ورته روان یو. له بل اړخه متاسفانه چون جنگ ده، چون نه امني ده، ورځ تر بل ساحه هغه ساحه چې د دولت تر کنټرول لاندې ده متاسفانه یا راکمیږي یا له تهدید دو ګواښ سره مخامخ کیږي. په دې خاطر باندې په غو ځایونو کې نشو کولای چې یا موږ سمرسیدګي وکوو یا هلته د قانون حاکمیت پوره یعنی تطبیق سي. په دې اساس باندې په دغه ساحاتو کې هغه څه چې له جګړې سره چې مستقیم له امنیو سره تړاو لري په هغه ساحه کې متأسفانه ستونزې بیا هم سته او ممکن په ځینې برخو کې نور هم زیاتې شوې وي. ولې په دې حالاتو کې چې کم د بشري حقوقو سیستم ده هغه امیدوار يم او دا یعنی په دې باندې مطمئن يم چې ورځ تر بله شل ورته روان دي. د افغان بشری حقوقو کمیسیون کمشنر مولوی عبدالرحمن هوتکو دغه مرکه او دغه راز مخکینی ریپورت هم کولای شي زمونږ پر پاڼه مو او اتلای شي بی بی سی پښتو ټکی کام کې افغانستان کې د بشری حقوقو په اړه بلابل مطالبه هم کتل لوسر شي. خبرونه کې اوس یو څو نور لاند خبرونه. د اروپای ټولنې پنځو هیوادونو د مالیه وزیرانو د امریکا مالی قانون کې پر پلان شوی بدلونونو نیوکه کړې دي. دوی خپل امریکایي سیال ته یو لیک کې ویلي دا نوی قانون ښایي له نړیوال قانون سرغړونه وي او نړیوالې سوداګرۍ ته به زیان ورسوي. دوی پر هغه پیر پلان شوی 40% مالیه ته ګوته نیولې چې امریکایي شرکتونه به له خپلو بهرنیو تړلو شرکتونو کوي. یو بنگلاديشي شکمن کس چې پرونی نیویارک کې د ځان چاودنې هڅه کوله باور دی روختون کې خطرناک حالت کې وي. اوشت کرن قائد الله چې د چیتاګانګ دی پلاتونکو ته ویلي د پر اسلامي دولت ډلې د بریدونو غچ او کسات اخیست. پر کور جوړ شوی چاودیدونکو ایتو کې سهار د غنیګونې پر وخت تم ځکلاند اورګاډي او تم ځکه په بشپړه ونه چاودید. د بخښنه نړیوالې ادارې پر اروپای ټولنې له بشري حقوقو سرغړونو کې د ښکېلتیا تور لګولې دی. د حقوقو دا ډله وایي لیبیا سره د اروپای ټولنې د مرسته چې خاورې ته د
ناقانونه کډوالو د رسیدو مخنیوي وشي لیبیایي کمپونو کې زرګونه کډوال د سرغړونو او ناوړه ګټه اخیستو حالت سره مخامخ کړي دي. یو امریکای سرتیری چې د جګړې پر مهال شمالي کوریا ته ورتښتېدلی و په 21 کلنۍ جاپان کې مړ شوی دی. دغه پوځای چې چارلز جنکنز نومیږي د امریکا د پوځ یو افسر و او 1915 کال کې د کوریا ټاپو وزمې د شمال او جنوب ترمنځ ناپوځي سیمه کې ګزمه کوله چې بل اړخ ته ورواوښت. د ویلي غوښتل یې له پرله پسې پوځي دندې ډډه وکړي. دا لس کاله مخکې بیا له خپلې کورنۍ سره جاپان ته ورلېږدېدلی و. د نړۍ له لارو بره مشران او د کاروبارونو او بانکونو مخورې څیرې پاریس کې یو سرمشیزه کې سره غونډیږي چې موخه یې د نړیوالې تودوخې کابو کولو لپاره د نړیوالو هڅو بیا تازه کول دي. د یوې سیارې سرمشیزې په نامه دې غونډې پرانیسته کې د فیجي لومړي وزیر فرانک باینی مارما د مالی ژمنو چټکې پلي کېده غوښتنه وکړه. وی ویل له اقلیمي بدلون سره په تړاو شتمن او بېوزلې هېوادونه ټول یوه بیړۍ کې سپاره دي. په پاریس کې د نړۍ د مشرانو ټینګ امنیت نیول شوی چې د ځمکې خوندیتابه لپاره دلته نوې لارې چارې ولټوي. دلته هغه پانګوال مشران راغونډ شوي چې د نړۍ د شتمنو کسانو په سر سر کې راځي، لکه د بنگلاديش لومړی وزیر شیخ حسینه چې هیواد د نړۍ له بېوزلو هیوادونو بلل کیږي او د سمندر د کچې له پورته کېدو ډېر زیانمنونکی هم دی. د 2015 کال سرمشریز خلاف چې ملګرو ملتونو یو کوربتوب کاوه، دا غونډه تر ډیره د فرانسې په نوښت جوړه شوې او هدف یې دا ده چې د ولسمشر ټرمپ په شا کېدل د چاپیریال ساتنې پر نړیوالو هڅو اغیز ونه کړي. امریکا ښه حکومت لري او لوی هیواد دی. امریکا د پاریس تړون لاسلیک کړی و او په خپل سر وتل ترې ډیر ناوړه کار و. زه ډاډمن یم چې زما ملګری ولسمشر ټرمپ به په راتلونکو میاشتو او یا هم کلونو کې خپل فکر بدل کړي. زه حاضر یم که دی خپله پریکړه بیرته واخلي هرکلی یې وکړم. مخ پر ودې هیوادونه د لا پاکې انرژۍ موندلو غږ کوي او غواړي پلازمینې یې پاکه انرژي خپله کړي. پرمختللو هیوادونو د دې هڅو د مالی ملاتړ ټټر وهلی و، خو تر اوسه یې د کړو ژمنو پیسې نه دي ورکړي. خو له دې سره سره کارپوهان وایي د پاکې ټکنالوژۍ چټک پرمختګ پر حکومتي مرستو د نوېدونکې انرژۍ تکیه ډېر راکمه کړې. ټرمپ ښایي په دې پلمه له دې تړونه وتلی وي چې د اټکل شوي کاربون کمښت به د امریکا اقتصاد زیانمن کړي، خو د ټسلا په څیر امریکایي کمپنۍ دې نړیوالې ستونزې ته د حل لار ګوري. امریکایي سیاستوال هم له ښاغلي ټرمپ سره یوه خوله نه دي. دا هیڅ خبره نه ده چې ډونالډ ټرمپ د پاریس له تړونه ووت، ځکه شخصي سکتور، عامه سکتور، ساینس پوهان او انجینران له دې تړونه نه دي وتلي. ډونالډ ټرمپ ځان ایستلی دی او دا د اندېښنې وړ نه ده. موږ په سیمه ییزه کچه نه یو په شا شوي او دوام ورکوو. په دې غونډه کې به نړیوال ژمنې چې پلي کېدل یې اړین وي ونه شي، خو تمه کېږي چې د 2015 کال د پاریس د پریکړو روحیه ژوندۍ وساتل شي. خبرونه کې اوس لږ دمه بیرته راځو، را سره اوسئ. د بی بی سي پښتو نړۍ د وخت بیا هم ستړي مشي. د نن د سر خبرونه مو یو ځل بیا. افغانستان کې د بشري حقوقو پر وړاندې ننګونې فعالان او د حقوقو پلوه ټولنې وایي یوه ستونزه د عامه پوهاوي نشتوالی دی او په اړه لازم کار لا نه دی شوی. او د اقلیم په اړه سرمشیزه چې پاریس کې پرانیستل شوې، د فرانسې ولسمشر پر دې باور دی واشنګټن به دې ته اړ کړي چې له تړونه پر وتلو بیا له سره غور وکړي. شمالي نایجیریا کې د بوکو حرام او پکې ډلې پر وړاندې جګړې له 2 میلیونو زیات وګړي له خپلو مینو ایستلو ته اړ کړي دي. ډېرې مایډګوري ته تښتېدلي چې د نایجیریا پوځ تر ساتنې لاندې ښار دی، خو پر پوځیانو د پراخو جنسي ځورونو او تیریو تورونه هم لګېدلي دي. حکومت د دغه ډول پیښو په اړه د پلټنې امر کړی خو لا بیا هم روانې دي. دلته د یوې داسې کورنۍ کیسه راخلو چې ګډوډیو کې سره ویشل شوی، په تېره بیا د هغو سرتیرو بریدونو کې چې د دوی ساتنه یې باید کولی. د شپې یولس بجې وې، موږ ټول په کور کې ویده وو چې یو سرتیری راغی او دروازه یې را ماته کړه.
مستقیم په ما پسې راغی او راوی نیولم. ما چیغې کړې، زه میړه لرم، زه واده شوی یم. کله چې مې میړه دننه راغی، سرتیری پر ځمکه وغورځاوه. ما له ماشومانو سره د باندې منډه کړه او د مرستې لپاره مې نارې وکړې. دوی ټولو زما میړه وواهه. یوه یې بیا ډزې پرې وکړې. هغه زما د میړه سر وځپه او بیا یې په کش کولو له هغه ځایه ویست. بیا بیرته راغلل، زه یې هم ووهلم او په کش کولو یې خپلې پوستې ته بوتلم. هغوی مک په یوې کنده کې واچولو او راته یې وویل چې څملی. بیا یې له پاسه شګې راباندې راتوی کړې. موږ ټوله شپه په هماغه کنده کې تېره کړه. سهار یې راته وویل چې له کندې راووځو، خو میړه مې ډېر کمزوری شوی و. ما وکولی شو چې له کندې پورته راوخیژم. ټول مخ مې په وینو لړلی و. هغه راته وویل چې میړه مې هم له کندې راوباسم، خو ما نه شو کولی. بیا هغوی په کش کولو ترې راویست. هغوی راته وویل چې کور ته لاړه شم او په ماشومانو مې پام وکړم. وروسته بیا راپسې راغلل، زما میړه یې راوستلی و. کله چې مې د میړه بدن ته لاس وروړ، مړ شوی و. زوف شوم او وروسته بیا پولیسو روغتون ته بوتلم. ما د هغه په اړه هر څه په یاد دي. له هغه سره مې مینه درلوده. هغه ډیر ټوک مار و. ماشومان مې تل د هغه په اړه پوښتنې کوي. هغه مې تل په ذهن کې دی. هغه پر موږ ډیر پام کاوه. د کورنۍ د پیښې په اړه راپور ورکړی. خو د نایجیریا پوځ وایي دوی په اړه هیڅ ثبت شوی ریکارډ نه لري او وایي د پوځي چلند لارښوونه داسې وایي چې د دوی په ځواکونو کې د ناوړه چلند لپاره هیڅ ځای نشته. نایجیریا کې له بشري حقونو د سرغړونو ادعاوې خبرونه کې اوس راځي. یو دوه نور لنډ خبرونه راواخلو. افغان ټاکنو خپلواک کمیسیون خبردار ورکړی که حکومت او نړیواله ټولنه دوی سره پر خپلو کړو ژمنو عمل ونه کړي، نو ښایي د ولسي جرګې او ولایتي شوراګانو ټاکنې بیا هم وځنډېږي. دوی د امنیت ټینګښت، د ټاکنو د بودیجې برابرول او د پیژندپاڼو ویش د حکومت او نړیوالې ټولنې ژمنې بللې دي. خو افغان حکومت وایي د ټاکنو ترسره کېدو ته ژمن دي چې راتلونکی اوړی به کېږي. د پاکستان جماعت اسلامي ډله له پېښوره تر اسلام آباده د قبایلي سیمو د اصلاحاتو په موخه د یو احتجاجي لاریون مشري کوي. دغه ګوند غواړي د اسلامي آباد دی چوکۍ بیا احتجاجي ناسته وکړي. پر همدې مهال د حکومت مخالف ګوندونه پر دې مسالې له پارلمانه په احتجاجي توګه وتلي دي. د حکومت لخوا د اصلاحاتو وړاندیز له خیبر پښتونخوا سره د قبایلي سیمو د ورګډېدو غوښتنه کوي، خو اوس له دې وړاندیزه داسې ښکاري شاته شوی وي. او د دې نه ساسه خبرونه کې چې پر پنځشنبه زیارت خبري پر دې خبرې کوي چې څمو د بلې ژبې زده کولو ته هڅوي. که غواړئ د خبرونه کې سره مل شئ او ګډون پکې وکړئ، نو کولی شئ پر فیسبوک او ټویټر باندې هم خپل نظرونه راته پرېږدئ چې بیا به خبرونه ودو کړه واخلو. خبرونه کې د لوبو سپورت خبرونه هم را اخلو. کرکټ کې د انګلند بټسمن الستر کوک وایي د خپل راتلونکي په اړه یې له کومه پرېکړه نه ده کړې. دی به د انګلند لومړی داسې کرکټ لوبغاړی شي چې 125 ټیسټ لوبو کې راڅرګندېږي. د انګلند دغه پخوانی لوبډل مشر به د پنجشنبې زیارت په ورځ پرت کې د استرالیا پر وړاندې د اشز درېیمه ټیسټ لوبه کې دې مهم پړاو ته رسېږي. کوک روانو سیالیو کې 2-2.5 او 14 منډې کړې شي. انګلند پکې د استرالیا پر وړاندې لومړۍ 2 ټیسټ لوبې وبایللې او دی وایي لا هم د ثابتولو لپاره ډېر څه تر مخ لري. اسانه لوبنه د زکه خورته ټیسټ کرکټ وای او مخه هم دا چې باید سخت وي. لوبغاړي پکې له بیلابیل ډول حالاتو سره مخامخ وي او یو رښتینی ازموینه ده. مبالغه نه کوم، خو کله چې منډي جوړوم خوخیم. ټول خبره د لوبي پایله ده، ځکه خلک د لوبي پایله ته په کتو ستاسو په اړه قضاوت کوي. ویلای شم چې په تیرو څو ټیسټ لوبو کې مې خلوبه ونه کړه. الستر کوکو او فوټبال کې بیا د چلسی پام پر دې دی چې د شنبې په ورځ د وستام په وړاندې د 1-0 ماته بیرته په یو بری واړوي. دوی پریمیر لیګ سیالیو کې نن بیګا هډزفیلد ته ورځي. چلسی ښایي خپله لوبډله کې بدلون راولي چې ویکټر موزس، ویلیام او پیډرو به د هغوی ترمنځ وي چې لوبې ته ورسنېدو هیله به لري. چلسی چې د تیر لوبیز موسم اتله وه، د موسم له د جدول له سر لوبډلې مانچستر سیټي 14 نمرې شاته ده. روزونکی انټونیو کونټي وایي د اتلولۍ بیا ګټلو لپاره یې د لوبډلې یون هسکوټیټ روان دی.
روسي اولمپیک کمیټه اجازه ورکړه چې استوګن یا هوادوالې د خپل غواکو هو لوبغاړو په توګه ژمنۍ اولمپیک سیالیو کې برخه واخلي. تیرونه د اولمپیک نړیوالې کمیټه پر روسي بندیز لګولای وو او ویلي دي ناقانونه درملو بې ساري او سیستماتیکه کارونه روسیه کې روانه وه. ولسمشر پوتین روسي لوبغاړو ته اجازه ورکړه چې په جنوبي کوریا کې د راتلونکي فبروري د اولمپیک تر بیرغ لاندې د سیالیو کې ګډون وکړي. انټرنیټ د نړۍ لارو بار د خلکو ژوند او د هوټلونو، کورونو او ټیکسیو کرایه کولو په څیر بیلابیلو چارو ته په کم وخت کې لاسرسی اسانه کړی دی. عوامي سواری هم یو داسې اپ دی چې د اوبر په څیر لاهور کې د رکشاو کرایه کولو لار هواروي. لاهور کې د رکشاو یو ټولنه وایي د سپرلۍ او رکشاو چلوونکو د اړتیاو له مخې او هم نور هیوادونو کې اسانتیاو ته په کتو پر انټرنیټ د اپ جوړ کړی او د لومړی ځل دی چې اوس د موبایلونو له لارې پاکستان کې رکشاوې کرایه کېدای شي. د موبایل ټلیفون له لارې تاسو په لاهور ښار کې هر ځای هر وخت رکشا راغوښتلی شئ. دا داسې څه دي چې نه د رکشاو څښتنانو او نه هم سپرلیو ګمان کاوه چې وبه یې ویني. اوس د کرایې پر سر جنجال هم نشته. د عوامي سواری یا سورلۍ په نامه د موبایل ټلیفون دغه اپلیکیشن د رکشاو یوې اتحادیې د اړتیا په ځواب کې په یوه ځایي کمپنۍ جوړ کړی. دوی وایي دا کار یې له بهرنۍ نړۍ په الهام کړی او لومړی ځل دی چې په پاکستان کې په موبایل کې رکشا په کرایه کولی شئ. رکشا هچا لاهور شهر کې هر اوس گلی اور کوچه میں جاتا ہے جہاں رکشا د لاہور هر هغه کوچه تزی چې نو ترانسپورت حلتا نشیت للې زکه خدا د ګرځېدو تر ټولو غوره لار ده. موږ د دې اړتیا ولیدله زکه خو مو دغه اسانتیاوی په لا غوره ډول خلکو ته وړاندې کړې. اس سہولت کو زیادہ اچھے انداز سے پیش کیا پبلک کے اندر. عوامی سواری پہ آپ نے تاسو په عوامی سواری باندې رکشا پکرایا کړی تاسو چیرته یاست؟ لډیرو هڅو وروسته رکشاوې هم د دغه ټکنالوژۍ په لور روانې دي، خو د دوی بریالیتوب په دې خبره پورې تړلی چې په پاکستان کې ټکنالوژي تر کومې کچې کارول کیږي. پنځه کاله پخوا په جنوبي کوریا کې چې د نړۍ له پرمختلليو اقتصادونو څخه دی د موبایل اپ څومره کارونه وه پاکستان کې اوس هغومره ده. دلته خلک زیات موبایل اپلیکیشنونه کاروي چې ورځ تر بلې زیاتیږي. لنن درې تر پنځه کاله وروسته به تقریبا له هر چا سره ځیرک ټلیفون وي او دوی به انټرنیټ پکې کاروي. دا به د نورې نړۍ په څیر په پاکستان کې ډیر صنعتونه له ګډوډۍ سره مخ کړي. د عوامي سواری چلوونکي محدود وسایل لري او له ستونزو سره مخ دي چې تر ټولو مهم یې د رکشاو د سوارلیو ځیرک ټلیفونونه نه درلودل دي. نو لاهور کې د رکشاو کرایه کولو له کیسې ورزو کلکتې ته نو راځي د مجسمو ګورو چې کله چې اتکل وکړي چې کوم فوټبال لوبغاړی مجسمه وي. نو په ځین کې مو کې د ارجنټین وتلی لوبغاړی دیګو مارادونا راغلی. نو همدا اټکل موسم دی د مجسمه ده چې نړیوال جام ګټونکی په 1980 کال کې جام ګټلی وو او د هند په کلکتا کې دا مجسمه درول شوې ده. خبرونه همدومره بل سبا لوی سکتن مو مال.